ډس ناره کړه په دغه ټیم کې فوراً زلزله 2005 زلزله راغلی وه او ډیره زیاته تیزه زلزله به 2005 کې روجه وه درېیمه روجه به تقریبا د سحر ټیمو 8 تاریخ 10 میاشت 2005 کې 1426 هجری وه هغه زلزله سار کې راغلی وه خو په دغه سار کې یو واقعه هم شوې وه نور رب ته پته د زلزله ولې راغلی وه د رب ذوالجلال نافرمانی دی یقینا چې ډېرې دي خو رب ذوالجلال په څه خبره باندې ناراضه و چې بیا پوره میاشت زلزلې تلې راتلې 15 منټه بعد او 10 منټه بعد د شپې او د ورځې زلزلې وې خو هغه لومبۍ زلزله چې راله د سحر په ټیم کې نو دا هغه ټیمو چې د کشمیر په علاقه باندې یو نوجوان 15 نونه وشولې رب ذوالجلال ورله دغه تحفې ورکړې وې دغه ډالۍ ورکړې وې ځکه د لور وجود څه دی دا خو رحمت دی د رب ذوالجلال د طرفه د رحمتونو نزول شوی و 15 رحمتونه په دغه کور کې نازل شوی و د لور په شکل کې دغه رحمت دغه کور ته تشریف راوړو کله چې شپږمه لور پیدا شوله دغه نوجوان دغه خپل بیبي ته ویلو که شپږمه لور زما د کور ته رالاله نو ته به مې ورسره قتل کړې او دغه لور به مې وژلې دا په هغه کشمیر علاقه کې چې کله په شپږم ځل باندې دغه شپږمه لور د پیدا شوه ټیم د سحر دی او په دغه ټیم کې دغه نوجوان کور ته را داخل شو هغه مور دغه ماشومې هغې دغه ګلاب د ګلستان دغه ګل دغه خوشبو دی په خپله سینه پسې نیولې ده یاره هغه مور به خپل بچې څنګه په دغه ځمکه باندې سود کې چې هغې پې باندې دومره تکلیفونه برداشت کړي هغې پې باندې دومره دردونه تېر کړي هغې دغه د زړه ټوکړه په خپل زړه پسې نیولې ده دغه نوجوان کور ته را داخل شو او دغه بچه یې تېنه واخېسته دغه لور یې تېنه واخېسته دغه د زړه ټوکړه یې تېنه په زور باندې جدا کړه اگر چې دغه بیبي ډېرې چغې وهلې ډېرې سورې وهلې ډېر اوازونه یې وکړل مګر د دغه نوجوان د دغه ظالم د دغه سنګ دل په زړه کې هېڅ ترس نه راتله اگر چې هغه کلمه د اسلام ویلې ده نامه یې د مصطفی علیه السلام اخیستې ده خو دغه بیبي په دغه اوازونو باندې په دغه چغو سرو باندې د هغه هېڅ پروا نه وه هغه لور یې ترنه واخېسته او بیا هغې سره چې کوم ظلم وکړو په خپله سینه باندې لاس کېده او دا واوره چې دغه ظالم په هغه ګل باندې څومره ظلم کړی دی چې هغه ګل ته پته هم نشته زه دنیا ته رالمه زما لومبۍ ورځ ده زما سیمه ورځ ده دنیا ته د څه دپاره رالمه رب ذوالجلال د څه دپاره راولېږلمه دنیا کې زما مور څوک ده هغه خو لا د مور غېږه نه پېژني هغه خو لا پلار نه پېژني هغې خو لا د چا محبت نه دی لیدلی مګر دغه بچې یې تېنه واخېسته او په دغه پرېشر کوکر کې هغه بنده کړله سر یې پې باندې کلک که په چوله باندې کېښودله اور یې پسې بل که او کله چې یو 2 منټه بعد هغه کوکر وچوده هغې ډس ناره کړه په دغه ټیم کې فوراً زلزله راله هغه نوجوان په ځمکه باندې ژوندی ننوته د رب ذوالجلال عذاب راغې او دومره تیزه زلزله وه تقریبا 2 لکه انسانان په دغه زلزله کې په ځمکه داخل شوي دي مصطفی علیه السلام غلامی ده دا د حضور سره وفاداري ده